أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضا وإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. مقصد سورة بقرة بیان د سلور مسائل دے اس بات د توحید اس بات رسالت جہاد فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ. سورت پر سلور اس کی تقسیم دے اول ایسا سل آیاتون و پائے کہ اول مطلع جد اللہ اول ثابت تولو پدری و بابون کی تفصیل بیان شوا. دوئے میں ایسا آیت نمبر 101 نتر آیت نمبر 176 پوروا پاکہ دوئے مسئلہ چیز بعد رسالتو دائی تفصیلو شا کم غنہ اعتراضوں پر رسالت چی واردی دل داغی جوابو نمو شو آخرہ کے سوار سیاتون پر دا شرک فعلیو دا پار دا اتمام دا اولی اسی دا مسئلی دا پار دا اتمام دا مسئلی دا توحید. درے مئیسا آیت نمبر 177 ندا دیتر آیت نمبر 253 پورے ہیں پہ درے مئیسا کے بیان دے جہاد فی سبیل اللہ اور جہاد درے منازل دی ابتدائی درمیانی و آخری. ابتدائی منزل دفار درے خبر ضروری بھی اول کے یا دا مجاہد ٹریننگ بل پمل کے اندرونی اصلاح ابل دا مجاہد دا کور اصلاح. دا مجاہد دا ٹریننگ دا فارلس صفات بیان کرو دا ملک دا اصلاح دا فارسلور قوانین اور دا کور دا اصلاح دا فارتل دا حکام اور آخرہ کی بیا واقع دا تالو دا غد ملگو راور دا فارت ترغیب للجہاد اور دارنگ دا فارت دا دے چی دا امیر اطاعت فرض دے. بیا آیت نمبر 254 صدور میں اسا شوروشی ہوا دا تراخیرہ ہوا پس سلورم ایسا کے سلورم مسئلہ و انفاق فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ دائید فارول ترغیب ورکا اول آیت کے 254 کے وہ سر ترغیب تخویف ورکا وہ سر علت دا مشروعات دا قتال ذکر کا والکافر و مطالمون دیاغ اصل مسئلہ چے دا توحید کم ہوا چیزے پر با جہاد کے لئے پر با انفاق کے آگے ذکر کرا پاگی یول دلائل بیا دو لارے بیان کرے پاگی با انتلون کی اصحاب الرشد اصحاب القید آئی منزل بیان کرا اصحاب الرشد منزل دا چا اللہ علیو لذین آمون دا اللہ دوست شا اصحاب القید منزل دا چا چی واللذین کفرو لیا متعود شیطانان دوستان شروع کسلگ ایمان پکیا باتی مباسی نبیائی مثالنا بیان کر دفارا دا وضاحت دا اصحاب الرشد اصحاب الغی چی پدی دمانہ کی کم اصحاب الرشد دی دی مثال دا چاہ دے دائی مثال دا عزیر علیہ السلام دے او دا ابراہیم علیہ السلام دے او دا اصحاب الغی مثال دا چاہ دے لکر نمرو چی مسئلہ تا بیان شی پزد نادرہ شی بیا آیت نمبر 261 نا بیا ترغیب الی انفاق دفارا مثال نہ بیان کرو نو 267 کے 267 نرو سشپک خبری بیان ہو لیں یوہ خبرہ ترغیب انفاق طیب تا
دویما خبره د بخل وسوسه شیطان چې دریما خبره په دین باندې مار لګول دا عقل مندی دا څلورما خبره تسلی مبالغ لفظ د بیان نه او پنځما خبره مصارف د انفاق او شپږما خبره زجر بخلا او ته چې بخیله بې ایمانه چې ما ته مال لګو مال دې نه لګو نه انجام دا شي چې تا نه ایله بخیل تا نه سودی جوړ شه. نو آیت نمبر 282 کې آیت نمبر اتمام د مسلې د جهاد انفاق وکړه چې جهاد انفاق اله کېدی شي چې مسلمانان چې معاملې سمی ځکه چې معاملې سمی نن جنگ به کوي نو مال به هم بې ځایه لګي او ځوانان به هم بې ځایه مري. نو بیا یې په هغې کې درې قسمه معاملې شروع کړې وې. یو معامله د قرض و یا شی قرض وي پیسې نقد وي یا پیسې قرض وي شی نقد وي او په دواړو معاملو کې لیکل پکار دي او ګواهان پکار دي او نیټه مقرر کول پکار دي چې پلان کای میاشت د پلان کی کال او پلان کای ورځ پلان کای تاریخ دا درې شیان لازم پکار دي. البته کوم چې نقد او یا معاملې درې قسمه دي، یو د نقدو دي یو د قرض دي او یو ګاڼه ده. نو په نقدو کې کو نه لیکل چې خیر دی، هم ګوان په کار دي خو که لیکلو نه شي نو خیر دی او ګوان بیا هم په کار دي. او د ګاڼې هغه خبره نن ننی سبق کې ده. یو د ګاڼه رهن چوته وي او یو چې کنه په ګاڼه باندې فائدہ اغسته بعد خلک پوهیږي نه وایي ګاڼه آرامه ده. ګاڼه نه ده آرامه، ګاڼه خو د قرآن نه ثابته ده. رسول الله اسلام په خپل زرا يهودي سره نو غاڼه کړي په زره غاڼه کړي او يهودي سره ضرورت او پیسې وتا. نو غاڼه جائز ده. اصل کې دا غاڼه چې دا قرضي دا سره تا نه قرض غړو ستا په اعتبار نشته چیر مار بده واپس را نه کړ. نن سبا خاص کر نن سبا ودا ته زمانه چې چاله قرض ورک نوړه بده په بدیږي یا به جنگ کې بیا یا به تفریدی که غواړی ته نو به بدیږي. نو خدای چې ورم نه کی سړی نو د دې لپاره خدای پاک دا کار ښه کړی دی په قرآن کې او نبی اسلام د هغې نمونه پیش کړې ده چې یو سړی باندې اعتماد دي قرض نه غواړي 20 روپۍ د نه غواړي ته ته یو 150 روپو شی ګاڼه کا نو سره به غمي ځکه د هغه شی تا سره ګاڼه دی. نو دا جایز دی. البته د ګاڼې د شي نه فایده اخیستل نو دغه ناجه کل قرض جر نفعا فهو ربا. هر هغه قرض چې هغې سره فایده راځي سړي ته ان هغه ربا ده، هغه سود دی. بعضې سیزونه داسې دي چې هغې باندې به خرچه کوي لکه اوس تا څخه غوایې درسره ګاڼه کړه یا دا سره ګډه ګاڼه کړه یا د سره اس ګاڼه کړه تا سره پیسو دپاره نو سره اس خو خرچه غواړي که نه هغه له به واښه ورکوې هغه له به چڼه ورکوې هغه له به بوس ورکوې هغه له به غله ورکوې دارنګه غوا ده هغه له به هم خوراک ورکوې. نو فقها بیا دا وایي چې کوم شی چې هغې باندې خرچه کېږي ان دا خرچې په حساب باندې د هغې نه فایده اخیستل جایز دي. لکه اس د تا سره ولاړ دی اوس موټر دی، موټر نه شي اخیستی، موټر خو خرچه نه کوي بس په ځای ولاړ دی که نه. او اس خو خامخا خوراک غواړي، خرچه غواړي، حتی به یو کس به ته ودره خدمت ته، نو د هغه خپل خدمت د هغه خپل محنت مطابق فایده د هغه اس نه اخیستی. دارنګه غوا نه پای اخلي یا د ګډې نه پای اخلي نو دا نو تر هغه خپل محنت تر هغه حده پورې جایز دي. خام وان کنتم علی سفر او که چېرې تاسو په سفر کې او اونموند تاسو کاتبا لیکونکی فرهام نو فیکفی رهان مقبوضه نو کافی ده ګاڼه قبضه کړی شوي ولم تجو کاتبا دی توی قید اتفاقی دا ګوره قید احترازی نه دی چېرې که کاتب موجود نو نو بیا په سفر کې ګاڼې ته حاجت نشته. او دارنګه دا سفر چې کوم دی دا سفر هم قید احترازی دی. دا معنا هم نه ده چې په سفر کې ګاڼه آزاد ده او په حضر کې چې کوم دی نو
گانا ناروا نا پا سفر کیم روا دا پا حضر کیم روا دا خدا سفر ذکر آر چا سفر کے اکثر دا سے حالات سڑتا پیخی گی چی پیسو دا ضرورت را شی یا تی روکی شی او یا چرتا سودا ڈی رو کی او بیا غا خرچا نا پورا کی گی و سخا یا پی وقت ڈی را دو خود دو داول چی او میاش بابا تی روما حج دا تل دے لیکن صدا سے مسئلہ پیدا شد سدو پیزو میاش تی رای خرچا دا میاش تو دو اوڑی وا نو ال تا چان قرض غاڑی ای والا نور کئی یا ریگی پی نو بیا بیا شی و سا گانا کے اگا شی با غصا پرس کتا سا با گڑایی اب اللہ ضروری پا پیزو در و سر گانا کا پیزو را تیوالا با سر گانا کے دارنگی بل سے شی دیں اگا بالوار کے دا اگے نو دا سفر او دا دا کاتب غیر موجود دی دا قید دی یعنی دا دیش دا غد فارا خدا کا قید اتفاقی دی یعنی اتفاقا ایراوڑی دا دا فارا ضرورت مطابق وان کنتم فی سفرین او کچر وی تا پا سفر باندی او نموند تا تو کاتب لیکن که نو کافی دا گانا قبضہ کرے شوی پا گانا کے باقی شی اغلا قبضہ کی ورکے دانش تا گانا کشی شی بتا تا ان شی باقی لورکے چا پی قبضہ ہو کی فائن آمین آب بازو کم پس کام امانت دارو گردو باست ساز باز لارا یہ ان سڑی در بان اعتمادو کم دا مانو پس کام اعتمادو کم باست ساز پا بازو بانی چرا زمڑا شی تم نا گانا کھوما اپیسی دل در کرے فلی اد اللہ دی تمینا ماتا ہو نو خام خا ادا دی کی آتھڑے چی امانت دار گردو لے شو رے امانت دا گو بل در بان اعتمادو کتا لے قرض در کرے دن دا گئی اعتماد مخراب ہو کنا کل کل سڑے دوکا اخری دوکا دے دو وجہ اخری یا دلالج دو وجہ یا دے پا غسڑی اعتمادو کی نو با غوی ما دوکا اور کنا دا دوکا نا دا گو داغت اعتماد تا خراب کو تا دو کور نکڑا اگر پتا اعتماد کرو نو تا غ اعتماد خراب کو بدبخت فلی اد الذی نو خامخا ادا دی کی اگر تڑے او تو مینا چا امانت دار گردول چا امانت دا گو دا غ چاچ پہ امان اعتماد کرے ولی اتق اللہ رب او خامخا او دیر ادا اللہ نا چی رب دا دے دبل مال تا چل مجوڑو اللہ دے رب دے کنا مدمور خیٹا کی پالے لے ویما شموال کی پالنا اوز بہن فالی چیر تو آئے کزد اللہ ورکم دا بس خرما ولا تک تم شہادہ اما پڑھوئی گوائے لرا ضرورت ترہ دے گوائے دے پارا نو گوائی پٹھو ما سپا خبرو کا اما یک تو ما او چاچے پڑھا کر دا گوائی نو یقینا گنانگار سے زڑا دا دا آر دا مرک سو چاریس کی ویلی ہوا آلتے ویلو چھے گوائی ما پھٹوئی اچھے چاہ گوائی پھٹا کرنا غلوی ظالم دے دل توائی چڑے گناہگار شا نو چڑے گناہگار شی رنے گناہ چاپی رشی ان ختم قلب ہوتاو شا نو چڑے گناہگار شی ختم قلب ہوتاو اندن بیانے کہتا ما خونیشتے کنا لکھ اڑا خورائیس دے بادان دے نو چڑے گندہ شی اڑا پلیت شا نو نور کارنو بیا پلیتی واللہ بما تعملون علیم لکھا غیب حدیث کی مرادی الحلال بینن والحرام بینن و بینن و مشتبیات حلال مخکار دی ارثر پوئی گی اکثر اورام مخکار دی جاہل عالم پر ٹول پوئی گی و بینن و مشتبیات اپا دی من دا حلال و ارامو کی مشتبیش یان دی چسروی حلال دی کارام دی لا علمو ہن کثور من الناس دی اکثریت خلق پدغن پوئی جدا حلال دی کارام دی فما دی نتاق شبہات چاہ جدان دا مشتویش یا نبچ کا فقد استبر آلی دینی و اردین دا خپل دینوں بچ کا خپل عزتیوں بچ کا امان و قافی شبات او سوک چی مشتویو کو واقعش یا نظام مارا ٹھیک دے خیر رہے اللہ با خون کرے کہ دیشی پاکی علالی اوی خوری نو فقد و قافی الحرام نے قرن دے حرام کا مبتلا شا اب یا امانس کے سال پاس دی نبی علیہ السلام فرمائی د دې مشتبهات او مثال دا ده لکه یو بادشاہ یو ممنوع علاقه ای هغه اعلان کړی که دې ته چا ساوې راغنو هغه له بس سزا ورکوم نو خيار سړی د هغه ممنوع علاقې نه ډېر لرې لرې څاروي سری چې ما څاروي لاړ نه شي
او کما کر سړوي د پدې کنارو وچ ول سروم واخړیر دي نو نہ تھا با قدم کی دی دغه بادشاہ ممنوع علاقے تا نو بادشاہ ونی سی امردار کی دک رنگ مثال د مشتبهات دے چو سره مشتبهات نظر نه بچ کئ نو آخر کار په حرام قدم کی دی بیا نو بیا ورته آخر کوي الا ان فی الجسد لمضغۃ په دې بدن کې او ټوټه دغه خدا اذا صلحت صلح الجسد کلو کل چې هغه ټوټه روغه شو پاک شو نو ټول بدن روغ شو پاک شو وایدا فسدت او کل چې هغه ټوټه فلیت شو فاسد شو فسدت جسد کلو نو ټول بدن دې فاسد شو الا وهي القلب او خبردار دغه ټوټې ته زړه وای مدل ته وای فانه اثم قلبه ګوره تا ته معمولی خبر اخکار یاره وای گواہی څوک هم جنگ راته جوړی دشمنی جوړه دې ګناګاری گی رد ګناګاری گی چہدا حق گواہی دکھے ومن اعظم ممن کتم شہادتا عنده من اللہ او سوک دے غٹ ظالم ہے نیشتے غٹ ظالم دا چن چھ پٹے کچ گواہی چہ دسا ودا اللہ نا لوی گنہگار ہوتا ہوئے لوی ظالم ہوتا ہوئے او غٹ گواہی سے شیر ہے توحید دا مدا گور دے معاملے گواہی چھ پٹے کنا فائن نہ ہوا سم قلب ہوا د معاملې چې بل لږ نقصان ورسېده د ده د ګواهۍ د نه کول د وجې نه نو چې یو سړي ته د توحید ګواهي چې پای د سړي د خلکو د ایمان دارومدار دی ته خیر سوچ کوي دې خبرو ته موږ په چاتان نه کوو صرف بطورې خیرخواهی د مولا لپاره مو د عوامو لپاره مو چې مولا صاحب ته خو مثل نه بیانې توحید ته وایي جنگ جوړېږي نو جنگ به څه جوړېږي موږ له چا جنگ موږ سره چا جنگ وکړو جنگ نه جوړېږي مړه خو هغه د معاملې گواہی چې دی پټه کړه نو د ګناهګار شه وګوره قرآن وایي نو چې تا د توحید گواہی پټه کړه د رسالت گواہی دې پټه کړه نو ستاړه پاک پاتې شه نوړه دې پلی شه نو چې نوړه دې پلی شه ستا نور کارونه به څه ټیک شي د دې وجې نه بیا نمبر 159 کې تیر شو دغه 140 کې ومن اظلم ممن اظلم ومن اظلم ممن کتم شهادتا عنده من الله او آیت نمبر 159 کې ویلو ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى دا ما شو انسوخو سپلای رانو نسیمونا نو آل تے ویلو کچا پٹا کڑے ہو یعنی ان الذين يكتمون ما انزلنا یقینا آگ کسان چھ پٹائی آگا چرا لے گلی منگا دفار دخل کو توحید و سنت نو اولائک لعنهم اللہ دا کسان لعنت ہوئی پدی بین اللہ ویلعنهم اللاعلون او پدی لعنت ہوئی ٹول مخلوق کا یعنی متفقن علیہ لعنتی شا چھ مسئلہ پٹکڑا دل تو اڑی گناہ گار شا او لکه د معاملې گواہی هغه غټه گواہی نه توحید د معاملې گواہی چې پر غړې ګناګار شو چې توحید پر کنده خو د دې څه ګناګار شو اول توحید د متفقون علی لعنتی دی د الله رحمت نه لری شو او د مر خو چار کوئی دا غټ ظالم د ډېر لوی ظالم دی نو چې موږ ور پته کې و نیت نو کړي غټ ظالم پسې دا چې متفقون علی لعنتی دی ادا رڑی چی گنانگار شو دے اللہ اکبر دماز باقی موز دے وکا اتیش درجی خود دے وگٹ دے ما دا شما شما لکھو دا دا گا وارد چی ناسی ما سران تا بناسو کلی کے مگا منگ سر خلوی لیر کم کینی لیوی تا خود وقت وقت نمی لائے گا ولی یری گی مسو گر پنج پیرے وی ما شما منگ سر ما شما بیا لوی دل تا ما شما اول کینا تا لوی شو الحمدللہ غی کارو کم مشرانو کارو مو نکڑے شا چکا مونگ دا مشران نا تو اگئی سو نکڑے شو مشران سو نشی کولے دکر اما شمان سر چی خواریو کی دا لوی شدی کار کئی دیکھ دادی پا غوخا کی دا شی واقع گلے شد اوڑو کولنا لوی چی اگر یریگی اگر پا کی شک کئی نو ما بدا شانوی نو مای مای تا تو سنگ موس تو میرزی بنوزگای اگر یوی اوزو کم مای تا سنگ که وی ما تا تارا تا نیت خیلی که نیت مو کری بیدتی پسی چی دا دین پڑکڑی حکی پڑکڑی متفقون علی لعنتی چی دا اللہ اکبر مطلع تو ہے ویاو
دا خود دیر نه چې تور بده دو خدا دا رد کوم چې تو ګور بده موس کینو کم از کم دا نیت خود زدا کی موس خو نه به ګر بیرتیانو په ایمانانو په سي د بیرتی خو یې عمل نه قبول د بیرتی خو یې عمل نه قبول لکه څنګه چې مشرک اعمال برباد دي د بیرتی اعمال برباد دي ولی خدای پاک وایي چې مسله بیان کا او دے نہ بیان اللہ او کبھی مات کو بدل دد وج نہ ډیر خلق تباش برباد شو په بلاد او شرکیات کو مبتلا شي وی دي دیکھو یو من یک توما او چا چ پړ کردا گواہی نو فین نو اثم قلب یقینا نہ گنہگار څه دړ دد او گناہ دړ نہ تا او شو والله بما تعملون علیم الله پا باندې تاسو کوي علیم ان پو ذات ته تو صورت مضمون خار خلاص شو اصل مضامین سلور اور پورا شو دا تکڑا عالم دا تکڑا استاد دا خیار استاد طریقہ دائی کل چی دے یو کتاب شروع کئی نو اول وقت دا آگا کتاب خلاصا ہوئی چی بھائی پا دے کی دور دور چپٹر دی پا دے کتاب کے آپ پا دے کی پا پلان کی چپٹر کدا مسئلہ پلان کی کدا پلان کی کدا پلان کی کدا پلان کی کدا یعنی مختصر دا آگا ٹول کتاب خلاصا ہوتا بیان کی نو بیا په چې خلاصه او تیورس کې ادوره درز کې وای نو بیا په یو مسله باندې تفصیل شروع کی نو کا په کال کې خلاصه کیدا او کشپګ مې چې کوم دوا کال کې نو چې خلاصه کی نو بیا هغه چې اهم مسلې وی اهم نو هغه باندې بیا روشنه ورته نه کړه کتاب خو تا دا ټول خو دې ګوره اهم ځنه دا دا ځنه نو من ګور اول کې دار صورت خلاصه وو چیرے کمی کمی مسئلی دی ربطون وو دارنگ امتیازات وو او دارنگ و مقصد وو او دا صورت مکیرے کا مدنی دا وو تقسیم دا صورت وو او دا تی غٹی غٹی مسئلو تا بکم اشارہ وکو نو آخرہ کی بیا پاگے میں روشنائی کر رو پا دی صورت کے سلور مسئلے وی اس بات دا توحید و اس بات دا رسالت و جہاد و انفاق وو نو دی آخرہ کی بیا کا سلور مسئلے وو پاگے روشنائی کر رو اول توحید اول توحید را للہ ما فی سماوات ما فی الارض خاص دا اللہ پہ اختیار کی دی آس جسمانو پہ آو چپزما کی دی دیچہ اختیار نیشتے نہ دا پیغمبر اختیار شے نہ دا ولی اختیار شتے او نہ دا فرختی اختیار شتے نہ دا جن اختیار شے دیچہ اختیار نیشتے سر کے ویلو یا یونہ سعبدو ربکم او خلقو عبادت کری درب ستاسو ولی دکھا تی پیدا کری ستا مشران پیدا کری زمکے فرش کر اسمان چت کری خوری داغو نو دل تکی والا دا بل علا ذکر کئی ولی دیو اللہ عبادت کری دکھا چلی اللہ ما فی سماوات ما فی الارض دا پی روشنی قول دکھا دیو اللہ عبادت کری چی عرص دا گئی دا بل سوک صدر کول نشی بل سوک صدر کول نشی دارنگی آیت نمبر 163 کیوں گئی وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ أَجْتَرَوَا أَسْتَاوَ أَجْتَرَوَا كَوْدِ وَلِ بَلْ نِشْتَ دَكَ چِرِ اللَّهِ مَا فِي سَمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ أَرْسَلَ دَ اللَّهِ دِ نِشْتَ بَلْ سُوك دَ بَلْ چَ اسَ شَيْ نِشْتَ نَغَ إِلَٰه سَنگَ شَ دَارَنگِ 254 کې 255 کې ویلي اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ بَلْ أَجْتَرَوَا نِشْتَ وَلِ نِشْتَ چِرِ اللَّهِ مَا فِي سَمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ دَ پِسَ مِي خُو پَاخِرَ کې مسئلے سم مضبوط اکڑا چی نہ بل سکھ دی عبادت لائقتے نہ بل سکھ درام ادشی لائقتے نہ بل سکھ علاج اترواشتے ولی نشتے دکا چی للہ ما فی سماوات و ما فی الارض خاص دا اللہ دی للہ کے علام اختصاص دا پار دا حصر دے چی خاص دا اللہ دی آغا چی اسمانو کی وچی پزمک کی دی چی سبی پا دنیا کے آغا دا اللہ دی دی چاپا کسی برخہ نشتے دی چاپا کسی اختیار نشتا لکه تور سبا او ګورې سور سبا نمبر با نمبر 22 الله په سلور تر کو باندې رات کوي چې ته بل رحمت کې لا غس دي قل دو الله دې نظام تم من دون الله و رحمت کا کدا تاسو په ګمان کوئی بيد الله نه د چدا جتروا دي مشکل کو شادي لا املکون مس قرضار دینا واقدار ندی پا مقدار دا زاری پاسبانو نا پاسبان که ها نو سنگ رامات که دای خود شیع نیشته واق سز ملکیتی نیشته
ومالو فيما من شرك انشت دي دی مخلوقات لرا دی اولیاء ولا فدی اسمان از ما کی سب برخا لاند اور کڑی ویدا د برخا اندانی و مالم او ير الله تر مدد کړه و مالم منو من ظاهر انشته دی الله لا منو دی مخلوقات من ظاهر سو کی امدادی ایسو کی امدادی نشته امداد نه کړه و ير اختیار خو ور کړه د کنا نو ولا تن پو شفاعت اندو او فائدہ نور کی شفارس دا اللہ پا دربار کے اللہ لمن مگر آگا چالا چی اجازت کی اغتا اللہ اجازت کو با قیامت کی قیامت دمک کی اجازت چاہتے ہیں اور کئی دتو شفارس حکم آتا ہاں جو اندے سڑے دے نو دعا کولشی کد شفارس دا مراد دے جو اندی سڑ دعا دا مراد دے بیا ٹھیک دا للہ ما فی سماوات و ما فی الارض دارنگی صورت فرقان گورتا سو صورت فرقان آیت نمبر 3 واتخذوا من دوني آلیا انو والدی مشرکان و بیدا اللہ مددگاران لا اخلقونا شیعا نشی پیدا کولے ارسیو شیع یا مچم نشی پیدا کولے منگکم نشی پیدا کولے میگم نشی پیدا کولے نو الہ خواہ غدار چی خالق و هم یخلقون حال لے چی دیدی پیدا کرے چی خپلا مخلوق دیا جز دی ولا املکون لے انفرن زورانا او اقدار نید فارد اخپلو زانو نقصان دا پکولن فائد رسو زان لن نشور کولے نو تالا بس در کی فائد نقصان تو ترا مادا سیوائے ولا املکون موتانا او اقدار نید زان مرد دا پکول مرد تر اگلے زان نید بچ کرن تالا بس در کی ولا حیاتن انا جوان زیادتو لو ولا انشورا قبر نا پور تھا قبر نا زان نشی رہستے نو تالا بس را اوری تو را مادا شلو ازوانا او رات لے نشی للہ ما فی سماوات و ما فی الارض خاص دا اللہ پہ اختیار کی دی آس چی اسمانو کی او آغا چی پزمکہ کی دی وین تبدو او کچھ درتا تو کارکوئی آغا چی پزرون استاسو کی دی یا پٹوئی دی لانو حساب بگی تاثر پدی بانی اللہ اللہ وی کہ پڑک کی دی پٹ سو سات اللہ یا کارک حساب بسرکم حالانکہ حدیث کرا دی ان اللہ تجاوزان آیاتی ہم حدثت انفسها ما لم يتکلموا او یعملوا ان اللہ تجاوز عن امتی نبی علیہ السلام فرمائی وہی اللہ پاک زما امت تا معافی کرے دا اما دا آغا حدثت انفسها چو دا پڑھ کے ستیر شو ما لم ترسو پوری پخلی ویل نہیں یا عمل نہیں کرے نو دل تقوائی مطلب دڑو وسوسہ ماپ دا او دل تاوی پڑھ پو وسوسہ بانی باری انیسا ما کپڑے کی نددی جواب گران دے دکا حدیث او آیات او بلتر متعارل شو خدا آسان جواب دے اصل کے دو قسم عمل دی یو آغا عمل چی داگی تعلق دا قیدی سر دے دڑو سر دے چیاغا عقیدہ دا ایو آغا عمال جدا آغی تعلق ظاہر بدن سر دے نو کم چی ظاہر بدن سر تعلق دا خلی سر دا لاس سر دا سترگو سر دا خپو سر دا لنیو سر نو تر دا آغی بارا کی کستا پڑھ کی راشی گن چی دا بغلا کوما دا پلان کی غلا بکوم یا پلان کی مرو ما یا بچی کم دین دا کار کوم نو پدی تا ننی سی چی ترسو پورتا آغا کار کرنی او یو آغا عمال دی چی داغی تعلق درد سر لکا عقیدہ سا پڑھ کرال چی بل سکا جت رواشتے لکا اصل کرا مقل اللہ ما پی سمات وہاں پی رات دیتا اشار رہا کہ دا مضمون چی زوام چی عرص زمان دی تو آئینا بل پکی داتا اشتے نو دا داتا که پخلیو آئیو ما که پڑھ کے پڑھ پدی بس علی صاحب کن دا مانا شوار چی تا بل تا غوث ہوئے نو که پخلی نیو ایم چی را مرد شو لی ازوانا دو بودات شمیران غوث لی ازوانا نو که پخلی دیوم در سر حساب بکوم که پخلی دیوم پڑکی در حالا چاو دی غوث دی نو پری بسر حساب کوم دا دیده که خبر دا عقیدی و دیو جندار آنه پوش اشکال ختم شم نو فیغفر لمایشا بخنا قید چاره چی خواهی بخنا بخنا و رسن کهی دا عقیده و تمام کهی نا نا توفیق و الور کی دا توبه دا اللہ و تمام کیو کی و عادو مایشا سزا اور کئی چالے چوکھا خاشی چال توفیق ورنہ کی سزا والا اور کی واللہ علی کل شئ قدیر
الله دې فرض زبان قدرت والا وړومبنی مسله باندې تنویر وشو. اوس دویمه مسله اثبات د رسالت. امر رسول ایمان راړی پیغمبر ځان بما په هغه باندې چې رالیږلی شي د ته درب دنه والمؤمنون ایمان والو ما صحابه کرامو نو ګوره پیغمبر اسلام خو د الله په احکام ایمان راوړی صحابه هم راوړی اته پې نه راړی کلون آمن بالله ټول ایمان راړی په الله باندې په ملائکتی او په ملائکو د الله باندې و کتب یو په کتابونو د الله باندې و رسولی په پیغمبرانو د الله باندې ټول ایمان راوړی دی او ټول وایي چې لا نفرق بین احد من رسولی فرق مونږ په منځ یو تن کې د پیغمبرانو نه کلون آمن بالله ټول ایمان راوړی دی. ایو دغه کې راځي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مبارک کیا وای وای المؤمنون مستوون فی الایمان مؤمنان ټول په ایمان کې برابر دي. دارنګ یو روایت کرا دی چې ایمانی ک ایمان جبریل ایمانی ک ایمان جبریل زما ایمان په شان جبریل علیہ السلام دی. نو غیر مقلد پر راشی وګورو دا خو ډیر لوی خبر او کړه چې زما او جبریل ایمان یو شان دی. نه نه سړیا هغه څه په کیفیت نه چې زما او د یا د مؤمنان المستوون فی الایمان چېرې پیغمبران او مسلمانان ټول په ایمان کې برابر نه دا معنا نه چې کیفیت د ټول یو شان دی. نه نه او دې دا کې دا برابر والے په څه ګره په مؤمن بهی کې مؤمن بهی چې په کومو سیزونو باندې ایمان راوړل دي هغه دې چې لله معافی سماوات معافی لار دغه نو دا ایمان د صحابه مو دا د پیغمبرانو چې ارث د الله دی کبرې کښکتا نو اوس که په دې کې فرض کړي او سړي داره نو هغه خو سره ایمان نشته. اصل کې دا برابر والے په څه کړې مومن بهی دا پکې مومن بهی یعنې په کوم باندې چې ایمان راوړل واجب دی د الله یووالی د پیغمبر علیه السلام پیغمبري منل قیامت منل تقدیر ښه او بد منل کنه نو په دې شیانو باندې مومن بهی چې په کوم باندې ایمان راوړل لازم دی نو په دې کې مونږ برابر یو پیغمبرانو سره مو لکه که وی کې یو شي کې کمی راغ نه بیا مونږ خو ایمان مونږ کې نشته بیا مؤمنان یو نه پوه شئ د ایمان صاحب په خبره باندې خلک به دغه توانو کې نو ته پوهېږې نه وایه که نه کیفیت نه کیفیت د پیغمبر د ایمانه خو ډیر اوچت دی هغه شان بیا د فرښتو خو ډیر اوچت دی د صحابه کرام وړي رچت ته هغه کیفیت کې مراد نه ده خو په نفس یعنی په ایمان کې په منلو کې دا هغه شیانو چې دا غي منل ضروري وو نو هغه کې مونږ او صحابه ټول یو شان یو که په هغه کې مونږ یو شي کوم کمی راوړو نو دغه ایمان پاتې نشو. فاین آمنو بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا مخکې تر 137 کوم تیر شو فاین آمنو پس که ده ایمان را به مثل ما آمان دون پشان ده آقا چه ایمان را رو تاست به ای صحابا فقده تا ای صحابا فقده تا ده ایلا رو مونده حال تا کیم ده قوا چه اگه مومن بیهی چه که پا کم صحابا ایمان را رو پا اکا بانه کتا ایمان را رو نولار دیو مونده اکا پا ای که یو شم کمو یا ری پا توحید که کمو یا پا رسالت که کمو یا پا صداقت ده قرآن که ده سشکو یا ده آخرت باره که شکو یا ری تقدیر که سه دغه کوله نو ستا ایمان نشته سره نو پوه شو سه والمؤمنون اوس دا مخکې و کلن آمن دا اوس هغه مؤمن بهی ذکر کوي که نه هغه دا دي کلن آمن بالله ټول ایمان راوړی په الله باندې چې الله یو دی حاضر ناظر دی مشکل خوشا دی په خپل صفات کې یو ده په ملائکه دی په ملائکو د الله باندې چې ملائکې د الله مخلوق دی نور نه فیدا دی ګناه نه کوي نو کوس یو سړی چې ملائکې ګناه کوي نو د ایمان خو ختم شه د صحابه غون ایمان خو نشه کنه و کتب په کتابون د الله باندې چې د الله 104 کتابون نازل کړي سلور پکې غټ دي او سل واړه دي په سلور غټو کې قران کریم باندې ایمان چې کوم مفصل دی او په هغه نورو باندې 103 کتابونو باندې اجمالاً دی نو په قران باندې مفصل ایمان څه شي چې دې احکام فرض دي کنه چې قران نه د ایمان شته
قران خو بس زکی کنه پای با عمل کې ورسله په پیغمبران د الله باندې نو پیغمبران چې سور علی ګری الله 124000 دی 140000 کم وبېشت دی الله ته پته ده 200000 دی چې سور دی الله ته پوره پته موږ ته پته نشته پټول زنګ ایمان دی اجمالاً اپن نبی اسلام زنګ ایمان دی تفصیلاً سمانه دی چې د نبی اسلام په طریقو موږ چلیږو د نبی اسلام په طریقه به غم کو خادی به کو دغه مومن دی دغه په طریقه باندې موږ دوستی دشمنی کو عبادت دغه په طریقه اوس که موږ په جرپاغي زموږ ایمان کو فرق راغی کنه صحابه کرامو د که ایمانو زموږ ایمان دی چاو اوائی دی لانو فرق بین احد من رسولی فرق نکو منگ پا میں زیوتان کے دی پیغمبر آنا فرق یو پا تعظیم کے دی یو پا اتباع کے دی نو پا تعظیم کے فرق نیشتے تعظیم خوش سنگ دی نبی اسلام کو داشتن دی آدم علیہ السلام بم کو دی نوح علیہ السلام بم کو تون پیغمبران دا اللہ دی دی منگ سر گلون دی تعظیم دا طول واجب دی یو شانتے دا طول با تعظیم کو یو دی اتباع اتباع فرق شته کنه موږ خو د آدم علیه السلام اتباع نه کوو په اعمالو کې په ایمان کې نه په اعمالو کې کنه ځکه ایمان خو ټول یو دی په اعمالو کې ځکه د هغه په مذهب کې خرور له خور جایزه وه نو موږ په هغې کې اتباع کولی شو دارنګې د یعقوب علیه السلام په دغه کې په شریعت کې دو خویندې په یو ځل باندې جایز موږ یې کولی شو اتباع کې به موږ اتباع به موږ کوو د نبی علیه الصلاة والسلام او تعظیم به موږ ټولو یو شانتی کوو پوه شئ اوس چې کوم خلک د نبی علیه السلام میلاد مناوي پای خو موږ مخکې ډېر بیان کړي چې یو میلاد عید میلاد د عید وایي خوشحالی ته میلاد وایي د پیدایش خوشحالي یو د عید وفات نو عید میلاد چې کوم دی د نبی علیه السلام که دا خو مشروع وی یعنی په دې ثواب وې یا عذاب وې نو صحابه وکړو کنه نبی اسلام به ویلو نبی اسلام دا دین موږ ته نیمګړ راوړی دی چېرته نبی اسلام ویلي چې زما میلاد مناو کوي یا چېرته مناو کړی دی ځکه نبی اسلام درې قسمه اعمال دي درې قسمه سنت دي یو قولی دی یو قولی دی یو فعلی دی یو تقریر دی قولی چې نبی اسلام ویلي چې دا وکوي فعلی داری چه نبی علیہ السلام پخپل کری او تقریر داری چه صحابہ کری چه صحابہ اکرام کری او نبی علیہ السلام پاگی بانی انکار نہیں کری نو اس داری او سڑو خی کن چه نبی علیہ السلام چر تویلی چه زمان میلاد مناو که او دی خی یا چر نبی علیہ السلام پر 63 کالک یو دل کری دے یا چر تیو صحابی کری دے نو نبی علیہ السلام نا میلاد نا قولن ثابت ہے نہ فعلن نہ تقریرن ثابت ہے نو اسی چو سڑے کئی نو کچر پدی خیال کچ دا منگا اعتبار نبی اسلام کو نو دا خو غلط شوا اعتبار نبی اسلام خدا اعتبار نا او خو ندی کری او کوای چینا منگا تازیمان کو نو گو دا ٹھیک دا تازیمان چکن بیا نور پیغمبران ممکن دیکھ پا تازیم کو فرق نیشتے پوشن پا خبران تعظیم کے فرق نشتے لان فرق بین احدی میں سو تعظیم کے فرق دے دا بیان دے تعظیم کے فرق بنا کم چی دا نبی اسلام تعظیم کیا غشان با دا آدم علیہ السلام کے نوح علیہ السلام ممکن دے برای مسلم نو داگی والا نمناوے وی داگی پتہ نلگی نا نو نبی اسلام داگی کلا پتہ لگی دا پیغمبران و پیدایشون دا خدا پاک پٹی خیدی بلکہ دا پیغمبران قبرون و اللہ پاک پٹ کری دی بی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د قبر نور ټول پټ دی دا اته بعد خلکو دا پلان کې پیغمبر قبر دی دا یونس علیہ السلام قبر دی دا پلان کې قبر دی زه وام زه منګه په بغداد ته چلیدو نو په لار کې یو کله را دیوانیه وتوی نو فای کې څنګه پښتانه نو موږ به کله کله شپه را مراله دا یو لوی کیمپ نه ته بلاړو وغرض کله موږ قرآن ته نو دا 1980 1980 خبره ده قرآن تو دست تا سی که ناسو ما شیخ سب تا چیا سی که نو کپا چیا سی ہو جونو نو منگا گا دیوانیا خارو لوی دا سی نمردان پشان عمران نو آگی که دا منگ پختانو یو کپنے کو ناکیم کو ناگا
مونږ پیژنو د علاقې خلکو به کې نو مونږ به هغوی سره لکه چې شپه به رال نو هغوی سبا شپه کوره ډېر قدردان خلک وو. نو په هغې کې یو دغه وو یو خټک وو. هغه خټک هغه ځای کې د یو څوک پیغمبر یاد اوس هغه وخت میر دي وي دغه دا ماته په خوب کې راغلی وو په دیوانی کې ظالم بچی هلته قبر د پیغمبر جوړ کړه پوخ یې کړه. داسې بدبخته انسان زمونږ د دې خټک نامې وو چې د کرکو که دغه نظام پور د علاقې وو خټکو ای بدبخت هلته پیغمبر له دغه جوړ کړه. مونږ خو پوهېدو هغه ورته کې مونږ ورته وپس ګوره د نه الله سور لوی کار واخسه چې هلته د شرک وډې جوړه کړه په بغداد کې وشي. نو د پیغمبرانو دا په قبرونو چې څوره دي که یونس علیه السلام جوړ کړی په دغه کې په موسل کې نو د دې هم څه دغه نشته څه دلیل نشته. اکثر په دې نیټ کې دوه دغه کې راشي میسیجونو کې وایي د پیغمبرانو قبرونو پلان کې پلان کې دی پلان کې ډینګ دی دا ټولې غلطي دي. د نبی علیه السلام قبر ولې الله ښکاره کړی ځکه نبی علیه السلام الله نه سوال کړو چې اللهم لا تجعل قبري وسنا یا الله زما د قبر نه بت مه جوړې. څه ثابت شو بت څه ته وایي؟ بت که دغه یو سړي شکل جوړ کړي ما هغه بت دی سجده ورته کوي یو عبد. او که د سړي قبر یا د ښځې قبر وي هغې ته سجدې کېږي او هغې ته رامارت شوی نظر دغه بت دی. اللهم لا تجعل قبري وسنا یا الله زما د قبر نه بت مه جوړې یو عبد چې خلک پای کې بات کوي. اشتد غضب الله ګور هغه بنیاد والا ښایي چې دا چا کړي اشتد غضب الله علی قوم د الله سخت غصه په یو قوم باندې ده چې اتخذوا قبور انبیائهم و صلحائهم مساجدا چې د خپلو پیغمبرانو او د خپلو نیکانو خلق قبرونه جماعتونه جوړ کړو یعنې سجدې ورته کوي لکه جماعت کې څنګه الله ته سجدې کوي. وشي نو د پیغمبرانو د نبی علیه الصلوۃ والسلام سوال کړو دارنګ نبی علیه الصلوۃ والسلام نبی علیه السلام ویلي وو چې تاسو په ما باندې درود وایه که کوم ځای کې او ما ته راسي ستا درود ما ته راسي ضروري نه چې ته قبر خوا لاړ شه خو درود دی دا یو قسمې دعا ده که نه. نو نبی اسلام ته خو د دعا جت نه خاصم د الله د هغه نه اوچت مخلوق خو نشته خو جنتونو کې اوچت مقام دی خو اصل کې د نیکانو خلکو ته دا دعا چې ده دا ځان له فایده ده لکه دعا عبادت یو جز ده چې بل ته دعا کې تعالی الله اجر در کوي. نو د نبی علیه السلام قبر ځکه الله ښکاره کړی دی چې د هغې دپاره الله پاک ناغه سوال کړو الله پاک د هغې حفاظت کړی څنګه ول ښکلی کړی حفاظت ځکه مشرک خدای جاله لګدوړي چې په دې ګوتو باندې یو ډب ولرګ شرک حجي بېمان حجي بېمان وایي شرک دلر که داس وس که دا چېر دې ملک کې وې ستا دې ملک نو دا به دا کا کیل لیدلو چې څوره منجوران به وغه ځای کې او څوره لوی شرکیات به. نو نبی اسلام خو بیا منه نه شو کولی لکه پیر بابا رحمت الله علیه خو په ژوند منه کړی خو منه کولی شي کاکا ته په ژوند خو منه کړی څوک اوس منه کولی شي. شیخ عبدالقادر جیلانی خو سم کتابونه لیکلي په رد شرک باندې سم لیکن منه کولی شي هغه د هغه قبر سره چې ته کېږي مونږ ما لیدلی خبره چې هلته باقاعده سجدې کېږي قبر ته تواب ته نه کېږي خو دا خو اوس نشته. نو نبی علیه السلام خو بیا نشو منه کوله کنه خو دا نبی اسلام الله سوال قبول کړی دی نو په دا ځای کې ولې قبر دا کړی چې هغه ځای کې د هغه زمانې نه مشرکان دي دغه شي بس ټول موحدین دي او ښه ټیټ حفاظت یې کوي هیڅوک هغه ځای کې سجده میده نشي کولی هیڅوک نشي کولی سجده میده وته. نو مونږ دا وایو چې رکه ته د یو پیغمبر د نبی اسلام میلاد مناوې نو دا غا نور دا تا فرق خو نو د قران نه خلاف دی وکړه د صحابه نه خلاف دی وکړه ای خوای چې لا نو فرق بین احد می رسولی نو تا خو فرق وکړه نو ستا ایمان خو ختم شو. فاین آمنتم بمثل ما فاین آمنو بمثل ما آمنتم فقد اهتدوا نو ستا ایمان خدای په شان نشه تا خو فرق وکړه ای خو فرق نه کړي نو چې ای فرق نه کړي نو خو هغه د کوم پیغمبر میلاد نه راوړو خو دا پوه شي په خبره باندې دا په جدا طریقه بارت د میلاد دی اته مخه تفصیل مخکې کړی دی ځای په ځای باندې لا نو فرق بین احد من رسول نو دا فرق په څه کې په تعظیم کې تعظیم کې فرق نه کوو
چې کوم تعظیم د پیغمبر اسلام کوو، موږ د شیس علی اسلام کوو، د هود علی اسلام کوو، د صالح اسلام کوو. البته موږ په اتباع کې فرق کوو، موږ اتباع موزه د نبی اسلام په طریقه کوو، موږ نکاح د نبی اسلام په طریقه کوو، موږ مړه د نبی اسلام په طریقه خواهو. ٹھیک شو، ودې خو فرق شته. وقالوا واذا سمعنا وارد منگا سورۃ البقرہ احکام اگکم توحید و رسالت جہاد انفاق و سمعنا کہ زمنان چ کم دے غدو مضمون تا اشارہ دا جہاد انفاق تا واتانا امن المنگا سورۃ البقرہ احکام توحید و ممانا رسالت و ممانا جہاد مان لے دے کوبا کنا انفاق مان لے کوبا غفرانکا غفرانکا دا مفعول فعل ماضی پا نطلب غفرانکا ربنا بخنا قوارو منتانا اے رب زمگا سمانا که مخ که منگا دس غلطی کم دور شوی اللہ من قرآن نو ویلے اللہ من تا معافیو کی ویلے کل مصیر اتا تا دا وافسی لا یکلف اللہ نفسا وہم راغے چیر اتا سوائی چیز ایمانی که ایمانی جبریل ہو او داغه ده فاین امنو بمثل ما امنتو بقفی فقد اهتدوا نو صحابه بشانت ایمان بمنګ څنګه راړو هغه شان مونږ ایمان راړې شو الله الا یکلف الله نفسا الا وسعها تکلیف نور کې الله ایس یو نفس تا مگر مناسب تو انداغه پدې ایمان کې خوستا پدې کې څه زور نشته صرف ایمان راړل دي کنه چې او یو الله جل تر مشکل کوشه پدې کې صحابي وره داغه استاد سره داغه فرق دی خو صرف دوره منل لکه صحابه ویل چې او یو الله جل تعالی مشکل کو شاده څنګه غی نبی اسلام منل داغه په نقش قدم باندې تللو نو دې کې ست ګران کار دی سرنګي هغه قران منلو چې او قران دې زګرو په عمل کړو دا خو ګران کار نه قران هم آسان دی دارنګي اخرت لا عمل ایم کو تیمو کلا یو کل فل دې کو څه ګران نشته ملائکه منل ته منل تقدیر خو بد هغه منلو لا یکلف الله نفسا تکلیف دور کہ اللہ اسی او نفسا نہ پیغمبر لا نہ ولی لا الا وصا مگر مناسب طاقت داغ سم مطلب شو تو سورت بقرہ دا احکام چ کم دی دا استاد طاقت مطابق دی ها کرے نکاح مطلب کہ تیر شو ما اگر جہاد ویو ما کد خلو ویو ما کد طلاق ویو ما دا استاد طاقت مطابق دی کہ پوچھے لہا ما کسبت دی نفس لبئی بدلا داغا کسبت چی دو اکڑا والے ہا اپنی نفس بانے بوجی آغا اکتسبت چی دو اکڑا گورا کسبت ددی نا مراد نیکائی دی اکتسبت نا مراد برائی دی چونکہ دا نیکائی چی دی دا دا سڑی پا اصل کی پرتی پیترت کی پرتی دی ادا بدای چی دا خلاف اصل دی نو آغا دا کسابت مجرد دا پیراوڑی کسابت آغا دری لفظ دری حروپا کاب سین بی حروپی اصلی راوڑی دی ادا بدای چی دا چونکہ دا سڑی دا فطرت دا خلاف کارون دی اندی دا فارے مزید تا بوتا ایک تسا با علی پی پک زیاد کا تی پک منس کرد ایک تسا با علی پی حمزہ اول سر کی زیاد کا تی پر منس کی زیاد اکڑا اشارہ دیتا دا چو انسانا دا نیک دا توحید نرے دا استا پا پیتسا دا فطرت مطابق مسال دا دا رسالت نرے دا رسالت بانے عمل کول غم خادی دا استا دا فطرت مطابق دے الدین یسر سمانا دا احسان خواہ شی چی سڑی دا فطرت مطابق ہی کنا الدین یسر یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر دی صورت کی تیر شو 186 185 نمبر آیات کی کنا نو دی دا مشارہ کئی چی لہا ما کتبت دی نفس لبئی بدل دا آغا کتبت چی دو اکڑا این اگا نیکای دی اکڑے نو اگا دا دی وجہ دا سو گو رہے سڑے چی نیکی او کی انداز چونکہ دا فطرت مطابق دا نو سڑے پی خوشحال شی چی موز دیو کہ دا موز دا فطرت مطابق دے نو ستاره خوشحال شي قران لرا غله چې واپس خوشاله خوشاله روانه حج لته چې واپس راځي خوشاله خوشاله برازه
جهاد دتره واپس چرای خوشاله خوشاله برازه روزه دی نیولې چې ما خامشین داړه سم خوشاله باغ باغ دی کنه. لیکن چې غلاو کی چرته غلا مو کړه نو چې واپس را دی داړه به خفه خفه ای داړه به داسې نیولې چې دا مې سوکړه چې دروغ دی وې نو هغه تاسو خو ځان خلاص کو داړه به بیا راشن نیولې دا مې سوکړه پریشان به دارن چا سره ظلم وکړه نوړه به خپای دارن زنا وکړه شراب وسکل نو داړه به روزه دی وکړه ما خام کوم حال دی ته سړی بیا سوره خپای که چرته خوړلې نه یې کنه موږ خپله خوړلې دي په کویت کې وشه یو وخت کې هلته به چا نه نیولې ډېر زیاته ګرمي وه ما د هغې دپاره بیا الحمدلله ما دلته بیا دوه کاله مسلسل ونیولې ځکه ما ته یاد نو چې مونږ سوره پکې کفارې وې سوره پکې دغه وې که نه نو به دلته کې تقریبا دوه کاله بیا مو مسلسل ونیولې شبي غني در به ګرځم بس ما به نه ګرځم بیا ډوډۍ به خوړې خوراکي چرته وه زه به چې هغه ما خادلم مطلب پای کې ډېر کم به لاړم نو چې سړی وخوري بیا بنده خفه چې روجې وخوري ولې ادا خلاف فطرت کار دی نو دې وجې نه هغه کسب یې راوړه حروف اصلیه چې ګوره دا نیکه ستا په اصل کې فرض دی ستا د فطرت شی دی په دې به خوشحالېږي او د دې ګناه لپاره اعلی یې راوړه هلته لها هدلته اعلی بیا اکتسبت مزید فیه ته بوته مطلب دا چې دا ستا اصل کې نه دا ته په زور باندې کې په ځان باندې دا ته په ځان باندې جبر کې چې دا ګناه کې زنا کې دا ته په ځان جبر کې شراب کې دا ته په ځان جبر کې پوشی قتل کې دا ته په ځان جبر کې نو چې په ځان جبر کې نه بد تنګي خفه کېږي ټیک شو ربنا وایدی ربنا ورب څنګه لا تواخذنا منی سے منگا نسینا کچر منگا پریدو نسیان په ما د ترک که نسیان نه ته معنا پری واخلی یره نو دا خو نه ټیک کېږي ځکه ورپسې او خطا نه خطا نو خطا او یره خو یو خبره ده طریقه د استخدام خو ته یاد که نه طریقه د استخدام چې یو د یو معنا وکړه بل د بل معنا وکړه اوس که ته چېر د نسیان معنا یره وکړې نو خطا هم په یې راځي که نه د نسیان دویمه معنا شته که نه چې هغه دی ترک ان نسینا که چېرې پرېږدو مونږه قصدن مونږ کله کله سړی قصدن یو ګناه وکړي قصدن ترنه څه سستي وشي او بانګ یې اورېدلې سست سست کېږي پاڅي نه او هغه ترنه قضا شي دارنګه انفاق کولی شي او دې ونه کړي یا بل څه داسې ان وکړي نسیان راړه منی سې مونږه نسینا که چېرې مونږه پرېږدو او خطا نه یا مونږه خطا شو په خطا رانه وشي ربنا ورزنګه ولا تحمل علينا اسرانا امو بوج کے پمبان بوج درون کما حمل تو لک سنگ چرے بوج کرو دے بوج درون لگا پا کرن چ مخ کے زمنگ نہ او لک یہود بان جہاد انفاق دا بوج چھو نہ اللہ پمبان جہاد انفاق مو بوج کے ربنا ورزنگا ولا تحملنا امو بار کے پمنگ باندے ما غا چی طاقت طاقت نی منگلا فاغی باندے سمانا خدا منگ تا دا دین کارونا سام کے کاغا جہاد دے کہ انفاق دے کاغا دا قرآن دا کول دی خدا دا منگ تا سام کے وعفوانا لرکی اللہ منگنا سستی دکا سستی دا دا ہر برائی جاڑ دے دک دیما دیو جی نبی اسلام بچے سوال کو اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن یا اللہ زتانا زپنا غرم پتا ترا من الحزن من الهم والحزن دا آقا دا غنا چه سبب نی معلوم آقا غمنا والحزن دا آقا غمنا چه سبب معلوم والکسل والجبن والکسل والعجز والکسل او دا ایجز دا بدن نا کله کله سړی بدن کمزور شي بیا موز نشي کوله پاسېدې نشي والکسل او کله کله بدن روغ سړی کې سستی راشي د سستای د وجې نه نو دا سستی چې دا د هر یو ګناه لپاره د منافقت دپاره بلکې دروازه ده سورة توبه کې به انشاءالله وګورئ آیت نمبر 38 یا ایها الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم
انفر پیسا بھی لائے ساقال تم لانا درانشی سستی رکی راشی سستی چونکہ دروازہ را دا منافقات دفار دار برای دفار نو آفان آفا مان لیری کول لیری که منگ نا سستی چی درس پا او بجی منگ با و نیمو دادان راسو نو گوره چی کل سستی دی اکڑا کل سستی اکڑا آنو چی نن دی سستی اکڑا سبا با لگ نو رکے نو برا با نو رکے نو برا بیوائی چر خون نا وقتا استاجی روزانه ما تا گوره بر برند برند زال چی دا خوده دانو بیدو یاروخ نظم ازا نظم ها نو بیا با یو سورج تیری چی باز بیا براتی نا نو چی نرازی باز بیا با جڑا بند چی بیا با جڑا غواری بیا برات لینه شی دا سستی دا غشه ده او کل تا پا ٹیم بار آده لکه داز مری بار آده او چی لیٹ را آده انجا کل با یو بور جای پنا را کل بلی بور جای پنا چرا ری با اونی اینی چرتا نو آخر با بس کٹ شی خبر با کٹ شی وافا آننا لری که منگ نا اللہ سستی وغفر لنا بخنو که منگ تا نمخ که سستا ہے کمخ که کما سستی شوی دا پا جیہاد کشی را انفاق کشی را پا قرآن که دا منگ دور مودا اگر 15 سال عمر که سڑے مکلب شی دا قرآن نچه یو سڑے دا 40 کال شی دا قرآن تا نینا اللہ دا 15 کال دا کوتاہی ما کڑی دا سستی را تا ماب کے دا سلویخ تو کالی اللہ دا 15 کال دا کوتاہی دا گنا را تا ماب کے وغفر لنا ورحمنا رحمکم امانی رحمو که اللہ اس دی قرآن تا کنولیو نو مونگ پر رحم پا مونگ رحمو که اللہ مونگ دا قرآن نمجودا که انتا مولانا تزنگا معاونی اللہ تزنگ مددگاری زنگ مدد تو که فان سورنا لالقوم الكافرین نو امدادو که زنگا پا خلاب دا قوم کافرانو باندی زنگ امدادو که اللہ یا خوی مونگ لطاقت را که چی برابری کودا کم چند را غلی دی زنگ پا ملکونو کرا دی ازم مل ملکونو لی تار کرا افغانستان لی تار کرا بلا معلومه تی یوړ دور مال تی یوړ چې چې ډیر لوی مال یوړ تی نه عراق تبا برباد ک سم تیر تنو استله پکران کړه ک عراق بدو سو کال زال نه راځي نور دارنګ لیبیا تبا برباد کړه شام تبا برباد ک یا الله یا همغه طاقت راکې چې مونږه برابر کو یا الله یا ته تی خپل قهر باندې وای نو فانصرنا على امدار غزم په خلاف د قوم کافرانو کې الله څنګه په صورت کې صورت خلاص صورت کې سلور مسالې وي اس بعد توحید اس بعد رسال جهاد انفاق فی سبیل الله صورت سلور سی او ولیس صلاتنا په کې اوله مسله په دریو بابونو کې تفصیلی بیان شو او داوا د اولی سی اگر نمبر 21 کې ذکر کو یو الناس عبد ربکم الذی خلقکم من خلقکم ولذی من قبلکم ا دویم ایسا دا دا پدریو بابونو کی تقسیم دویم ایسا دا آیت نمبر 101 نتر 176 و پای که نه پای که اس بعد رسالت و اگر نه شبه چکم پر رسالت وارد دی دا غی جوابونو لکه اول شبه داو منگ تازه که نمانو منگ تازه که نمانو چی تا وحی جبریل راڑی دا غی جواب جبریل پشر رازی دا ای جواب داری چی جبریل پشر نه رازی دا وجه نه دا وجه دا فاینده اونه زلو علا قلبی که اغستا اغا قرآن روڑه ساره تی کوز کرنده دای قرآن سر دشمنی دا دویم اعتراض فنبی اسلام دا من وطن آنه لی خود تا دا جادوگر مال کره سلیمان اسلام تا پیغمبر علان که خود جادو پا زور دار تکری دا اغا جواب آیت نمبر 102 که وما کفر سلیمان لیکن نشیاطین کفرو دریم اعتراض په نبی اسلام په دا 102 کې چې ته جادو د کفر اعلان کې دا فرښتو راوړی دی د هغې جواب ما انزل علی الملکین بابل هاروت وماروت نه هغې د سره فر نه راوړی او که فرض کړه د جادو سه الفاظ یې ښیل دا فار د رد د جادوی ښیلې دي او څلورم اعتراض په 104 نمبر آیت کې چې ته موږ د ښو الفاظ نه منې کې نو ښه الفاظ لا تقول رانه جواب هغه الفاظ مه چې مشتبه وي په هغې کې بوی د شرک وي یا ایک بے ادبی وی پینزم اعتراض سو چی کے چر تو خپل مسترب نن دی پرون دی اوس نن بل سکے انداگے جواب مان سخ میرا تے انو سے انا تے بھی خیر میں ہم اس لیے زدا اللہ دو کم تھا بے ماں شپاگم اعتراض 116 کو تے اللہ نائبان نہ مانے داگے جواب آیت نمبر 116 کے وقالوا اتخذ الله ولدا پینزم جواب سبحان بل له ما فی سماوات الارض كل له قانتون بدو سماوات الارض اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون
وہ میں اعتراض پہ 118 نمبر آیات کو یار کتب پیغمبر ہوں تھا دے اللہ پہ خپلہ ہوئی انداغی جواب ہو کہ چے حاکمان چے کم دی دار چے کسی لنے دی قانون پہ دینے دے لاغو قانون دار چے حاکم حکمو کی وقف عمل کی جارے بس زا اللہ پیغمبر کرم کہ مانے مانا کنے مانے مانا بیا دو ماتم اعتراضات زمان دو واقع دی ابراہیم علیہ السلام را دو پار تشجیع دو پار تسلائے دو پار ترغیب البیان اب ایک ادری خبری کولی چی بیت اللہ بنیت لیتا ہوئی فلی ما تشرگا پی او دا پیغمبر استاد بابا دو آو دی ابراہیم علیہ السلام دی اسحاق علیہ السلام دی یعقوب دی اسماعیل علیہ السلام نو تا سوال انکار کوئی او در ایم خبر توید خو اتفاقی ما صلاح و خاص کر ساد و بابا اگر پدی بانی داگر کرو وسیر کرو او بابا گانو نو تا سوال توحید نہ انکار کوئی اتم اعتراض بیا پا 142 نمبر آیت کو چیر منگ تازہ کرنا متعار پیغمبران قبلہ پر خدا سیقول صفحہ سلام لاغی جو قل اللہ المشرق والمغرب یهدی من شاء اللہ صراط مستقیم بایز دا اللہ دو کم تابیم قبلہ مشرق و مغرب کے کمال نیشہ دا اللہ کم منل کم کمال دے بیا 157 نمبر آیت کے نام اعتراض ہو تو پا خپرا توابونا کے دا درگاونو دا بابا گانو اصا پا نائلہ منگا منی کے دا جواب اصا پا نائلہ دا مروہ صفا مروہ دا من شعر اللہ دا درگاونا ندی دا اللہ دی نخی دی نو بیا آت نمبر 159 کے زجر اور کاتیمینو تا چی دا مسئلہ دا توحید سنت پٹائی آت نمبر 160 کے ترغیب اور توبے تا آت نمبر 161 161 تخویف ورکا 162 وان مضمون خلاص چنو 163 نا سوار رساتون را پرد شرک فعلی وانے چی مضمون دو روبائی سے کامل شی دیو انہ دعوے بیا پا دویم ظلبان راوڑا الہ کو الہ واخر پائے بانے اتا دلائل اب یہ زجو رکا ومن الناس میں تحمن دون اللہ اندادا یحبونم کا حب اللہ والذین آمن شد حب اللہ 165 نمبر 166-167 کے 166-167 کے تخویف ورک اور دیو کد پیرانو پیرانو ضلالت آد نمبر 168 کے ترغیب ورک انفاق طیب تا 169 کے تسلیوا 170 کے زجر پہ بل استدلال باطل او 173 کے پائے کے بیا بیان تحریمات اللہ 174 کے بیا زجر آغا چاہ چاہ چاہے لرمت مسئلے پٹکڑا نو 176 بانے دگا مضمون خلاص شا نو 177 نا درے مئیسہ شروع شوا درے مئیسہ کی جہاد پیسا بیدو جہاد درے منازل دی ابتدائی درمیانی آخری ابتدائی منزل میدان جہاد دواتون امک کے مجاہد لصفہ کار دی درمیانی منزل چی میدان جہاد تاوت نو مجاہد بس کئی آخری منزل چی میدان جہاد نو افات راشن سبا کئی نو دا مجاہد ابتدائی منزل دا ٹھو درے وڑا منازل قرآن زائی پتا ذکر کردی ابتدائی منزل پا دی صورت کے اگا درے خبری بھی لازمی دا مجاہد ٹریننگ دا ملک اصلاح دا کور اصلاح دا مجاہد دا ٹریننگ دا فارلس چی پات ذکر کردی 177 مرات پیندر عقیدے پیندر عمال سرا چی مجاہد دا پدی پیندر بانے عقیدر آوڑی نی دونا بوزدیلی ختم چیزا کہ بوزدیلی سڑے جاہد نیچ کولے اور پیندر دا عمال سرا چی مجاہد دا پدی پیندر بانے عمالو کی نو دونا بسوستی ختم چی نو آد نمبر 178 179 کے 178 کے آگے آگ دا نبی دا کور دا ملک دا اصلاح سلور قوانین ذکر کر رنبے قانون ذکر کر دا کور دا اصلاح دا ملک دا اصلاح فارا القصاص من الظالم درہم ذکر کر تقسیم الامال بالقانون شرعی درہم قانون ذکر کر حکم الصوم لارتباط النفس اصلورم 188 کی نحن ارتشا نبیہ اصل مسئلہ درمی سے دعوے ذکر کر 199 کے وقاتلو فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم او آئے فر دری شرعات ذکر کر بیا گا چکم دری شبی رات دی چیرہ دا دا خود دا غدین دے دا مین محبت نہیں کہ دا جنگ دا والی دا جنگ بائی جنگ نا گزیر دے دری دا فارا چی پائے باندیر شرک پی دا پکی گی کہ جنگ نشین شرکیات پا پمل کی خوارشی نو اللہ نہ غواڑی کہ شرکیات دو خان جہاد لازم پکار دے ببل شبر آلہ بیا چیرن کب جمعات کی نو جمعات کی منگ جمعات کی مدقا شبہ جواب دے چیو ابتدا منگ با دقا نکو ابتدا با نکو کب منگ چامرہ کرن دفاع با کھو
دریم اجدا با ترکیم پوری وقاتلوم حتی اللہ تکون فتنہ. بیا 195 نمبر آیت کے 195 ترغیب ورک انفاق تا ذکر چی بغیر دا انفاق نجات کی دین شی. 196 کے اجام لے ترغیب ورک جی سے تشہج حج اج کے حج دے نو لوگوں نے کہ جیار لم را سے دیکھم لگ مالو کھڑو او لگو زانو کھڑو. اب یہ دا حج حجان تقسیم کو حج شقی و حج سعید بیاد آئی اعلیٰ درج و ادنا درج آگے خپل احکام. 208 نمبر آیات کے 208 نمبر آیات کے ترغیب اور کے جہاد تا چھو گورے دا اسلام صرف دا حج یا دا موز دا دین امنا رے ادخل فی سلم کافا پورا پک بدن نہ کیے گئے پورا پورا پہ اسلام کی دان نشا. نو 213 نمبر آیت کے نقطہ دا مشروع دا قتال ذکر کرا چا اللہ دنیا توحیل پیدا کرن چا فخت رو خلق ویس خلاب کو جنگ با جنگ ویخی خام خا. نو 214 نمبر آیت کے تشجیع اور کجگر تش پدی ندی چا دا مسلمان جرن تبا لار شے ننا تو بزان تا آغا آلات پیدا کے کم چا پیغمبران زان پیدا کرو یعنی رد رد شرک اور رد بلاد و کینو پدی کے وطا تا مشکلات پیدا کی ہے کہ وہ بیا کلکی گی نو چاہیے کہ کلکشن بیا جن جنت بلاڑ شے. نو دو 214 دو 215 نہ بیا د کور د اصلاح احکام ذکر اولو کم ذکر 214 کی 215 کی جو کور مشور پر کور والا وان مناسب خرچہ کئی دوے مو کم ذکر کور پس آیات کی 216 کی چہ کور مشور مجاہدی درے مو کم 217 کیو چہ کور مشور با دلگی لڈی رے فائدے فارا لگ نقصان کئی او سالورم حکم ور پسی آیت کے چلو کور مش ولگی فائدے فارڈی نقصان کئی. پینزم حکم 220 نمبر آیت کو اصلاح الیتامہ او شپگم سوشو شپگ پینزم شو کا نا شپگم نہ نکال مشرقہ مشرکان سر بخپلوی دوستانے نکے او وہ محکم نہ افعال محرمات یعنی پہ حالت دہیز کے بخص سر ادا کیے گنا او اتم حکم مقصد الجماع نہ ہم حکم تعظیم للہ لسم حکم دے ایلا یا لسم حکم طلاق ہو طلاق کی تفصیل ہو کدہ کا طلاق نہ مسئلی جوڑی گی جنگ جوڑی گی پہ لگ تفصیل ہو نو دو لسم حکم دا رضاعت ہو دیا رضم حکم ایداد دا کنڈے چو کنڈا بسالور میں شاہ اللہ رضاں نہ سنبالی دا کورنا با منو دی بلا ضرورتا او سوار رسکو حکم دا خطبے که کنڈی لپیغام ورکر نیکانو پا کناتن ورکولے شی سرحتن نشی ورکولے او پین رسم حکم داغا خدی چی داغی اغا طلاق شده خو اغی سر خواهن تچ شوی نده داغی بیا دو صورتو یو دا چی مهر مقررو یو دا چی مهر نو مقرر نو چی مهر نو مقرر بیا صرف جامع جوڑا بورکی اکا مهر مقررو نو بیا و نیم مہر دا غی خزی کی گی دا تلاکی شوی او کاغا خپل ایسا نا غواری بیام ٹھیک دا او کنا سڑے والا پورا رکی بیام ٹھیک دا. نو شپاڑا سم حکم راڑا المحافظ و علی صلوات پا موزون نگاہ بانی اشارہ دی تارا چگر فقہ کے لگا ہے موزدہ نفاتی نشی یادا چھے دا احکام دا مڑو و دا دا غدن دا پسند لگ بوج راوانی نو موز کوا چڑ دی وسر خی بطور امر مسلح راوانا نو ولسم حکم الوصیت للازواج چه مری نو خد فار وصیت کا چر سالور میں اصل سره بدامن کرتی ری دی کور کې دی حق دی هو کدا د اغینا بعد د دې ته چرته سټی کانه ملا او نشه دی او کار پور بدا شړی نه دا به زما دی کور کې ٹھیک شو. او شپ اتلسم حکم حکم د متا 245 باندې خبره ختمه شو. نو 246 نه غالبا بیا د جهاد مسله شروع کړه اپا زجر متقاتلینو سرا سستو بانے سرا چی تا سستا تجیاد دیو جنہ کے چی مر باشما نو مر خواسی مرادی بیاین آباد دا آقا خلقو بیانو کے چاہی دا امیر اعتبانو اکڑے اشارہ دیتا چی دا جہاد دا فارا دا جہاد دا پار امیر لازم دے پا آگی باند اصحاب التالود دا آقای بیان شو اوشا. نو آیت نمبر 203 سپارے نمی مخ کیا 251 کے 251 کے بیا نقطہ مشروع دی جا ولو لا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض الا فاسد الارض نو دک دا بان نقطہ مشروع دی جہاد وا اور پھر درے مسفار کے بیا نقطہ مشروع دی جہاد وا
نو 254 نمبر آیت نا در سلور منیسا شروع شوا پایی که اهما وقتی تفصیل که از موخش طرف اشارتان بیوکم اول آیات که ترغیب الى انفاق ده و صرف پدک آیات که تخویبو چه انفاق نکی او علت ده جهاد بیان که بیا اصل مسئل چه علب جهاد که اللہ لا اله الا هو یادا چه جهاد کافران زرکو که چه دا مسئل نمانی نو بیا دولار بیان که سبول رشد بلغی دا غیبان تلون کی بیان که دای منزل بیان که او بیا دری مثال نه بیان که دا فرد و زاد داس خواب رشد او داس خواب الغی بیا 261 نا ترغیب ورک مال تج مال لگو چه اللہ لے و سوا کی گنی دا دین ام دل زیاد کی بیا مثال نه بیان که چه خیرات پس بان بربادی پا مانا پازا بانده او چې صحیح خیرات دوگن زان لگ پی اوڑی رکای که باغ جوڑ که چه داغی میوام خواگر خواندوم کئی باغم خواند کئی او بل مثال پیش که د بربادی دو چه دازو لگ که پتا بای بانی خوار پتا باران پیوشن تا چه زباده هم کرا یاد پکیر سرا تبدی را دو کرا نو تا خپلا جر وار جو لگ کسنگ چه گٹی نا خار لار دشن ستا جرم لار او بل مثال پیش که داداز ده چه لکه بودا سره ده و باغ جور کرده پا بوداوالی اگه باغ اصوازی چه نبیا ماشومان بچی ماشومانی نا آقای کسب کن نده کولشین دلوگه بمرشین ده کرک مستا حالی بیا نو ده آر نمبر 263 ده سر نشپک خبری بیان کرده یو خبره ترغیب ما انفاق طویب تا دویم ده بخل وسوسه شیطان چهی درم خبره پا دین بانی مال لگول پا سیدای مال لگول ده اقل مندی ده سرورم خبره تسلی مبالغ ل بادل بیان افینزم خبر مسارب دا انفاق اشپاگم زجر بخلا ہوتا پای تفصیلو شا آیت نمبر 282 که آیت طویلی راوڑ دا فار دا معاملی سامورو سامور دا گویا که تکمیل کئی دا جہاد دا انفاق دا مسارب اشاره دیتا چی جہاد علا که دیشی چی معاملی دی سامی چی معاملی روانی خمال بروانی جگڑی بھائی نو دا معاملی دا سامول دا فارا بیا دری قسم معاملی ذکر کرده یو قرض ایو لاس پلاس ایو دا گانی ان دا قرض دا فارا بیا دری یو قسم شرطون ذکر کرده یو نیتا یو لیکل یو گواهان او دا لاس پلاس دا فارا لیکل و تاجات نیشده ها گواهان پکی کده او کرنو خدی او دا گانی حکم دا آئی چه گانا کول شخ پای وان فائدہ وان آخلی نو دا آیت نمبر 284 نگا سالور و مسئلی بیا ذکر کرے اول مسئلہ توحید لیلہ ما پی سماعت ما پی آدھا دویم مسئلہ دویم نمبر آیت کی 250 کی اس بات در رسالت او اثرہ ان پائے کے زمنان سمیان آتا عنا سرا اشار جہاد انفاق تا موشوان اب آخر کفان سورن آر القوم پا دی کم اشار جہاد انفاق تا موشوان دا سورت مسئلہ ہو سور آخ کی ویلشا دو نیمی سپارے سور آخ کی ویلشا یو لس منٹا کی ویلشا دک کشان از دکی پا لس منٹا کی سور بقر تفصیلو ویلشا سب پاک فاتی شو کاری سے اس کو پات نیشو کانا یو یاد پات شا اس کو پات نیشو دک کشان از دک خواب وین کونتو مالا سفرین اکا چروی تاک پا سپار باندی او نموند تاسو لیکن کے نو گانا نو کافی دا گانا قبضہ کرے شوی پس کچھ رہا مانت دار گرہ دا یعنی اعتماد کو باستا پا بازو باندے نو آدھا دی کی آگا ترے چھا مانت دار گرہ دا چھ اعتماد پیشوی دے امانت پل او خام خواہ دیری دارلان چھ رب دے مپوٹوی گوائی لہا چاچے پڑا کر گوائی نو یقنان گناہگار سے دڑا دا اللہ پا آج تاسو کو پوزات دے لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ خاص دا اللہ دی خاص دا اللہ ملکیت تے خاص دا اللہ اختیار کی جاسی اسمانو آف چی پس مکی دی چا اختیار ملکیت نشتا نا دا پیغمبر نا دا ولی نا فارق تے دا کی دیا نا کئی بس نبتاز با عبادتو میں اولا لکوی رحمت شبہ میں اولا تا بیوائیں وَاِن تُبْدُو مَا فِي انفسکم اکو چرتاسو کارکوی آغا چی پڑو نستاسو کی پڑک کی یا رسول اللہ مدد شیعہ غسل عظم شتے مدد او تخبو یا پٹوئی دیا قدی لیا پڑھا کے نو اشتاب بگی تاثر پر دیبانے اللہ نو بخنا کئی چار چوغش بخنا توپی کول اللہ توبی اور کی اصدا اور کئی چار چوغش تا دا توپی کورن کی اللہ پر اتیمان قدرت والے چال توپی کور گئے اللہ تا معلومی چندہ کی خیر شتن والے توپی کور گئی مکہ مانگا ہم تو غلط قدی وی کنا نو بیا اللہ توپی کرا کہ قرآن تے کینو تاثم کینو لی
او څوک چې ازلی بدبخت الله ته پدې کې خیر نشته نو هغه توفیق ورنکې صدا ولور کې بیا امر رسول ایمان اور پیغمبر اسلام پاک کتاب باندې چرالی ګرځي دتا درب دنا مؤمنانو ما صاحب ټول ایمان اور الله باندې په ملائکو باندې په کتابون د الله باندې او پیغمبران د الله وای دی فرق کوم په مېز دی او تنګ دی پیغمبران او وای دی واور د منګه د سورته بقره احکام چې کی جهاد انفاقم دی او منل منګه بخنا غاڑو منگ ستانا ورب منگا منگ جہاد کی سستی کڑو تروسا این فاقم نیکر اللہ مصر مافی کوئی لے کل مصیر اتا تا دو آفاسی لیو کلپ اللہ و نفسا نا تکلیب نور کئی اللہ و نفس تا مگر مناسب طاقت داغا دی نفس تا بھئی ورلہ داغا چی دکڑی دی او این اسبانی با بوجی آغا چی دو کڑو او آئی دی ورب منگا منی سے منگا کچر منگا پریدو یا منگا خطا شو ورب منگا امو بار کے پا منگبانی بو با بو جرن لکا سنگ چلی بو بار کرو اغیلا پا کسان من قبلیں چزنگ نمخ کیو ورب زما ورب منگا امو بار کے پا منگبانی آگا چی طاقت نی منگلا پاگی باندو چا تولو او آپ آن لرکی زمانگ نسوستی وغفر لنا ابخنو کہ منگتا تیر سوستا ہے ارحمو کہ منگ بانی آئندہ دفارا اللہ منگ دے قرآن نا موجودا کے اللہ منگ دے سنتو نا موجودا کے انتا مولانا تزنگا معاوینے نو امداد کرنگا پا مقابلہ دے قوم کافرانو کے